بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نامه در رب الجلال دا کیمرا چې دا کم ځای نه را کولو شو دا د نختر بوټی دی چې په سیټی تانا ثواب وکړه قدرمنو چرته چې دا نختری وی او دا شان شین کی وی نو دا سي نختری د ځان حقته سیلانیان ویني دا نختری چې هم حقته ګوري نو دی ته حقته سیلانیان نه کاری بلکې باغی تبا په دې معاشره کې او دا سي قسم کردارونو خلق کاری چې دا غی له قبل با په دې معاشره کې درد وی او تکلیف وی هم دا شار دی او درناکا واقع بستا سو د نظر نه تیر شي وی چې خورکه چې هغه ته چا زنجیرونه په دې مره کې چې دې تاله لګیدلې دا او هغه مقید دا هغه قید دا د تیر شوی یو کال راشي دا ویډیو غانو ویډیو بل ها خلکو کته او دغه مو دغه زه اظهار شو چې لګه پته ولګی دا نو دا رونو او د خوین او د دغه خور ترمنځ چې هر سي ان شاء الله نن برا پډاګه هم شي سنا صحاده پر بتا سو خبر شوی هم یې بهرال اگر اونې دا وخ گرفتار دی یو پکې ادم گرفتار دی منډي شروع دی ان شاء الله زر به هم گیر شي قدرمنو په دغه ویډیو کې چې کوم یو आवाज په بیک گراوند کې راځینو دا عجب دورانی صاحب دی چې دا خورکه نه تاسو کوي مختلف او خورکه جوابونه ور کوي خورکه ډیر په تکلیف کې دا او هغه وای چې ما سره ډیر ظلم کیږي او زه په دې ځای کې او خپل زنجیر خي چې کوم دغه مرې ته پروت دی او هغه پولیس افیسر دغه نه بار بار تاسو کوي هغه پولیس افیسر تاسو ما سره په دې پروګرامونو کې بار ها قتل دی هغه عجب دورانی صاحب دی چې دا وخت ولاړ هم دی ډیر ډیر مننه عجب دورانی صاحب ستاسو دانو چې کوم عجب دورانی راځي نو کله چې تاسو سره تړلې دا واقعیت ګورو ډیر عجب عجبي او ډیر عجیب هم وي ډیر دعا مو غټلې شي او چې چرته هم دغه نظر ځي نو کرکه خو ډیری خلک غم غصه به هم وي خو بل لخته چې د پولیس ډپارټمنټ او پای کې بیا ستاسو دا چې کومه حلی ځلې دي یقینا چې خلک به تاسو دعا هم کوي د دې رونو سره به خجی خبرې کوم خو لک شاندار ته وایي چې څنګه خبر شوې څنګه لاړې لګ راته وایي چې سو سنو جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یوسف جان بھائی یوزل بیا استاسو استاسو د دې ټیم ډیر انتهائی شکریہ مهرباني د دې وګوي حوالے سره بزدا وایم چې د کی مونږ ټیم نه دی ضایع کړي بس چې مونږ څنګه خبر شو او د داسي سورسز نه مونږ خبر شو چې هغه ز تاسو تخکارا کمنو تاسو بوای چې یاره دوی چې مونږ خکارا کو نه نم چری کړي دي ان زه خکارا کول غواړم خو هغه ډیر داسي ماینر وړه شانی ماشومان او داغي پترو مونږ خبر شو چې یاره دلته یو زنانه دا او هغه ته چې مونږ ورو ډبو نو هغه د دننه आवाज راکی او دا بند شوی دا او مونږ بغیر د سر ټیم ضایع کولو بنګ رالو تانه کې خپل هغه چې کوم قانوني لیګل طریقه کار دی هغه مو کو او ډي اس پي صاحب مې خبر کو لیډیز پولیس او نفری مو واغستو لړو د دې خبرې تصدیق لا چې یارا واقعتا داسې شته خبره شته او کنه داسې د وړو خبره ده مطلب خو بهر حال مونږ ډیر دا خبره ډیر په لړو واغستو لړو د غزې ته او چې لړو نو حقیقت کې آغاز هغه منظر کزتا واستو يم ډیر دردناک زکو چې یو خو ډیره زیاته ګرمي و او بل چې مونږ هغه ماحول لید هغه زنانه आवाज داغه خبره هغه چې کوم مونږ داسې یو وړشانی ویډیو مکړه و اکثر وبشتر مونږ ته افسران مو چیر دغه سې کاروي کوي نو تاسو ویډیو کوي چیر تاسو هغه سیفټی میو ثبوت می نو په دغه تر مونږ دغه ویډیو کړه او حقیقت کې انتهایی او دردناک شانې منظر او دې سره موږ خبرې وکړې هغه انیشل موږ ځان پوي کې چې حقیقت څه دی او یا مطلب او دا غي نه پس موږ چې سلیګل کارو دا ولې قید وږي او سونه مودې نه د غزې کې و د دې د خوراک څخه د ګرځېدو په دې باندې ملک شاندې موږ معلومات راکېږي جی هغه خو انیشلی موږ انټروګیټ کړه او هغه وی چې راز د غسې دی رونو هغه کړه ما هغه ما سره د ظلم زیاتې کې زما پینځرونه دي یو دې کې بهر دی او هغه نمونه مونږ تخکارا کړل چې را دادا نمونه دي او هغه کې خصوصي او دوه نومه واغشتل چې دی ما سره ډیر ظلم کوي نو هغه د دې ټول ار سی او بیک گراوند مونږ تاغه ظاهر ک چې را دغه سي زما د خاون طلاق شوی او بیا بچی چې کم دي داغي ما داغي د کسټډي د پاره عدالت سره رجوع کړي وا او پاغي زما دارونه خفاو چې را مطلب دادې ولی ته عدالت ته ځي او زما خیال دی دی صد جرګی مرګی د پابندې د وجه چې کوم دینو هغه کړي و چیرې تب عدالت ته نه ځي دوی مو وجه هغه دا خو ل چیرې زما چې کوم ماشومان ما سره وینې شلی چې کله زمنګ دا سپریشن شو د خاون نه
طلاق شوی دی نو دا ماشومان چې کم دي نو دا ما سره دا ما ته پیس پولی او خپل خاوند هینډ اوور کړی او دا ما سره خو چونکی دی به داسې دردول را دردول وال ټاکول به نو ما خپل دا فیصله کړی و چې یاره زه انډیپینډنٹ شم او زه چې کم دی خپل داسې سره نوکری یا سره روزګار یا جاب داسې یو ډاکټر سره غالباً خبر هم کړی و چې زه بدل ته تا سره مو ته به مال تنخواه او دا شیز په دې رونو باندې ناګوار په دې ناګوار او په دې وجه چې کم دی دی د دې نه منې کوله او هغه نه منې کېدو بس دی و ته زبردستی دغه زنځیر اچولو دا زنځیر چې دوی اچولې نو چې دا غاړه کې پروتو او بیا تاله وته لګېدلې وه دې زنځیر سره دی په دې مرې زخم وغیره خو نور راغلی او دا چې د یو کال نه ورته پروتو نو دا خو به غریب ډېر تکلیف کې دا کال تیر کړي جی بالکل تکلیف خدا دے چی لکه مونږ هلته یو لسته منټه تیر کړل او زه تا ته هغه هب سو ګرمي ویم نو انتهایی هلته تکلیف دہ شانې ماحول و د زنځیر خو پوزیشن داسې و چې بره دې کمره کې روشندانونو دوا او د اوسپنې روشندانونو هغې ته د دې زنځیر کړی میلاو شوي او هلته دوه تالې لګېدلې وې او د هغې نه هغه زنځیر راغلی و داسې ښه لوی چین و لوی اوږد زنځیر و نو دا هغې نه بیا دا زنځیر چې کم دی د دې د یوې خپې نه تاو هغې ته دوه تالې وي او دا زنځیر بیا تلی و د دې مری ته دې سټ ته نو دوه تالې هغې ته لګېدلې وي او چې کم د دې مری دا پورشن و د زنځیر هغه د خولو ملو سره د هغه سره زنګ شوی و خو دونه هغې کې سپیس و په زنځیر کې چې د دې کمرې نه بار څه باتروم ټایلټ سو او غاغي مطلب به وخت ضرورت استعمالول شي عجب سے بخری تا پوستا سن دا کوم چې هغه یادی چې کال ندل تک قید نو ستاسو ډپارټمنټ پدې کې کار وی ولین کوله جی هغه خو بالکل ستاسو خبره درسته ده خو لکه مونږ ته هم دغه ټیم پتو لګی دو فورت وید مونږ بغیر د سټ ټیم ځای کولو کار وی وکړه او دی حوالے سره بزدا ویم چې یاره لکه دغه لوی کله دی دغه خلک ټول خبر و د دې تر تربور اقربا رشتہ دار د دې مشران د دې ثوابای بلا خلک دا ټول خلک خبر وو او دې نه پولیس انفارم کړی دي نو مونږ ته د دې متعلق سره رپورٹ راغلی دي که مونږ تلیم یو نو په سیلف موټیویشن باندې تلی یو خپل خاصه کړی ده نو زه خو به زیات ګرم دا خپل هغه خلک کما چې یاره کم خلک خبر وو نو هغې په کار وو چې ټایملی پولیس خبر کړی وي او زه به دا ور سره زیاته کم چې یاره که فرسکن مونږ ته اطلاع شوې وي یا مونږ ته رپورٹ شوی وي او مونږ سستی کړی وي یا هم وخت ضایع کړی وي یا هم دا سیزونه نظر انداز کړی وي نو بیا به مونږ ګرمو خو مونږ ته چې څنګه هغه وشو معلومات وشو هغه سې مونږ فیل فور لاړو او کاروایی مو کړه یو جهانمن عجب دورانی صاحب ډېر مننه ډېره شکریا قدرمن یو وړه غونده کې د مخلوبیا ستاسو په درانه خدمت کې راځو مونږ سره اوسئ قدرمنو د دمه وخت عجب دورانی صاحب یو خبر وکړه چې اطلاع ملو شو دی لاړل یقیني خبر ده چې یو زنانه د قید ده او پتکړو کې سوکوینی په زنځیر کې ویني د قام قبیلې خلک به هم دغه کور ته ځي راځي په کار ده چې وینا ډېره مخکې کړې وه نن سبا خو چې داسې حالت دی چې ته یو کلي ته لاړ شي نو هسې به ته خلک وي چې لکه دغه کوڅې ته مزه دغه ده کې لیوانې سپیری چیچل کوي خلکو ته هسې هم پته لګي نو خبره خلکو ته پته لګي خدا خو سپیریان نه دی جی پولیس ڈپارٹمنٹ ہم نہ زم پشان خلق دی نہ کدی تاسو خبر کے او صرف پدی قصہ کے نہ بلکہ کئی سڑے آئس خرسی دی خبر ہے او ساغا وقت نہ دی جی دی دستہ سدا اطلاع بالکل خفیہ ساتھی تو سورس پتہ نہیں لگی دی بزان رسی کئی با پڑک دے اولا سے نکھی جی نور تاسو خیار خلق دوی سر خبر ہے ترکم تسنگ ارور خی طبیعت زه چې د ټولو واقعي نه تیر شوم بیا دا خبر شوم کلیواله چې پدې کې دارونه دي نو ما ویره دي رونو ته به دا پته ني چې د دې دا کم زنجیر چولې دا سمره خطرناک خبره ده تاسو ته به اوس ته اندازه کیږي چې تاسو دا زنجیر اچول د خوره کې ته دا سمره لوی تکلیف او سمره لوی ذلت او سمره لوی جرم بالکل نه اوس ته احساس کیږي او جی بالکل څه ویل غواړي نو زه دوام دا بس دا زمونږ ورور نه بس غلطي شوی وه په هغې باندې ما غرور بېزته کړی وم او دوی ته مې هم زور نه کړې وه چې دا کار خو چونکې د دې خو تاسو پوره کیسه واورېده دی
جرګي د دې بار کې فیصله کړې و او د خور سره ستاسو سم مسله دا سي خانګي سره جګړه و لکه مختصر راته زمونږ ایس حساب کتاب نشته جی نو سره جائیداد مسله دا نه د پیسو مسله دا نه سره کور مسله دا هیڅ شراکت داري نشته مونږ د خور ته چې کوم دی یو جدا کوروم ورکو بیا غي ته مونږ د اختیار هم ورکو چې دغه ستا جدا کور شو او چې کوم کور کې ته خوشاله ټول کور نه ستا دي بہرحال اگئی نہ معشمان کی سچ سنگ دورانی سے تاس تھوک لگا نا جی نو یو خو لگ غلط بے انیم دئی کڑی دا چر کال نہ لگا تا زنجیر لگے دلے دے او زمین سے چو سے نہ خبری گی نو دا سن مودے را سے لگے دلے جی نو پدی بس دا ہم جدا خوا سی زمین پولیس بدنام ای منگا بدنام ای جی کنا ددی دور وقت نہ کی گی جی سن وقت پہ کی گی مسئلہ نہ سے میا چھ ونی ملک بک خبر او خدا سے مستقل زنجیر بم نو جی چھ دی تگی مستقل بپروت ہو دا زنجیر چول ضروری دا دا سی ضروری دا ٹیمنگو گنا لنگ دا پکار نو وتا اس پاری من من پیمانہ یو صحیح ہا جی کدا زنجیر منگ نہ چور نو منگ تو پریشانی جوڑی دا منگ خور وی عدالت لتلا تا سو پہ خفا وے دے دا دے نوکری کو اختل دا سے اور تا سو پہ خفا وے نہ خبر ٹھیک تر اور جی جی بالکل تا سو بخل سے کار روزگار کرے منگ دل تک جی الیکٹرانک کار کو دا تو چے بال بچتا او جی تے استا بیگم راتلا دا بے کتا بالکل دی زنجیر کی منگ ول خخص مارا کڑی دا جی زنجیر مستقل دی دبنو جی دا جی تا سو چیز یو نیو میش جی تا سو پہ یو نیو میش کے منا بیگم بتا اس تو نے چے سڑیا دا خو ګور لکه زما په چې بدی باندې وځي چپا اون تر نه ټیم بم غا ځن زیرو اچو وتا سم چپا نو خام خا تنګول به شروع کړل جی څه قسمه تنګول لګراته وای جی تنګول داسې حساب دی جی چې دې د ماشومان نو واپسه ته کازا کو لګنه جی اغا جرګی دی ل ورکړی وډیر پیزت پاندې 8000 روپے میاشي ور لګولې او ماشومان ول ورکړی دی بیا په خپل سر باندې غا درې کال غا پیسې مل تنه واغستي او ماشومان هم سره بیا واپس کړل جی ودې پلار سره صحیح تعلیم وکي او بیا په دې چې مسله را لاندې وي چې ماشومان پر عدالت واپس اخلم نو موږ ودا وی چې ول د جرګی پیسې را تا منزور کړه بیا دې منسوخه کړه نو په دغه باندې موږ هم خپه شو دي لګ صحیح دا کوم د وې خريچې لګ زهني بیمار ده دا سی زینی بیمار مون کو بیماری پدی کشته جی خو بار بیماری دی جی نخا مغا زینی پریشانی و دشته او من ہوئی تدا زد کی من سره گنه جی او جی زبته خبرو کم جی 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 دورانی سے جی جی کازو من خو چون کے من ددی مو دغیو چی یرا د سٹیٹ نمائندگان یو د دین یو دا پختنه پکار دا یوسف جان صاحب چی دا دی بچی په خو خبر کړه بیا عدالت ته ولیتل بچی ورک عدالت لبیا ول خبر د خپل مرزای مالک د خپل مرزای مالک او جی او په خپل سور باندې دغه سی واپس کړی دا زما دوه مچ دا نامونو کې وره شانتې زبا او پتا سو دا شی بد لګی دا شی دا کنه پتا سو چې ردی سر سره چلو کوس خور دا یو رور پوره حقوق ورکې پوره سہولیات ورکې دا خدا حق جوړیږي کنه چې ضرور خبرو منی او د پښتو او د اسلام مطابق خپل ژوند تیر کې کنه جی ٹھیک ته جی یوسف صاحب ستاسو وړه دغه سي مثلا نو سرتي د شي تاسو به سره سګوي جی یو خبره تو کوم جی او جی الله دې د امتحان په چام نه وړي پتا سره غلي تاسو ته پارم دعا کوم دا د الله د اړه خډیر لوی ازمیخ دي زبره ته وړه خبره زه تاسو او چړل منو بس مام لګور زنو زه په ځان ډیر زیاته سخت ته رو مله دې بس زما دا صبر قبول کی دا زنانه ني دا هر زنانه آئیډیل نشی کې ده س زنانه دا سی بي کنه لکه اوس مطلب چې ډیره تیز وي نو خاون بس کیرا ټکای به وخی به وجن به دغه علاج نه ده اسلام عظیم و شان دین ده او بیا تاسو خو خبرې ہے چې په پیدا سي حالت کې غیبی د طلاق یو شی اخر سیدا تاسو پکې د خوره کې خبرو کړی جی دا جرګې مرکی وی هم د دې د پاره سیدا کتا سودا مسله حل کول نو په بل طریقه هم حل کېدا خو زما اړخ زما خپل خیال لري چې تاسو داسې کوشش نه وکړې دغه خوراکې ته د زنجیر اچول د دې مسلې حل نو بلکې دا تاسو قتل جی کغه بیمار نه و د دې زنجیر سره غلې ونه شو تاسو قتل جی دغه مره هغه زنجیر د دې ځای نه زنګ شوی دی جی ام یو نیم زب یو عجب سب تاسو سره خبرو کوم دي تاسو په حالت کې د ملزمانه چوي کنه جی د پکی به خیال ساتي خامخا جی د خوراک په خیال ساتي جی چې د پوزه کې به خیال ساتي جی یره جی 2 غنټه 3 غنټه دات کړي دي ته پرتی ویجی دي ته سونه تکلیفي تاسو ته عجب سب د دې خان اندازه کی د زم مرګري ولاړ دي منګ مکتی جی په سنټر جیل کې بیغي ته را بیړه چولی ویچی اوس نوی دا ډیر زیات تکلیف دا به خوړې بل یو خبر زه تاسو ته کوم خفقېږي په مجي زما سره اوجه کې سپې دیجی تاسو په الله باور وکړئ زه ته نن وته ته پټه چمو سبا ورتا چم نه چم ورتا وې میرا دا مړې بندن شیخ قسم په خوده
نو دا تاسو چې کوم سیس کړی در پدې باندې ټول نه ډېره زیاته خفره او الله تعالی دې تاسو ته هم عفو کی زبدا وې مخه جی الله دې تاسو ته عفو کی خاطر څنګه رو رخي خیر مرور بالکل امن خیر سمونی نه راتو نو زنجیر علاج نو زنجیر دا سه علاج جی چې منګ ارس کو ټول خدمت کو او غي به وجود چې دین د دې کله به یو پسې تل کله بل پسې تل شي دا کار موږ له داسیو کوي تاسو کوي او په گاوند کې تینم خلک به تنګ کو خور کړه بل لړا او تر کړه بل لړا یې سره به جنگ جګړې وي مشرانو بم می چې یاره بس د خپل کور پابند نه خبره روره د خو راځي د خو مشر خبره جی نه د خو لکه بارل چې دینو تاسو درې سلور لونه دونه سه علاج دونه سه خبره باغې نه منل چې کم جی په اسلام کې دي او کم په قانون کې دي اغاز په پښتو کې م دی جی دا بخپل زنانه ذات بخپل کور ناشتي دغه خدمت پکې چای روټه کپڑا جامه د ضرورتونو برده برابرې او په خودو معاشره کې لاګه دا خو نه کوي لکه موږ نه غواړو چې دا دی برځه نو کړیو کې دا راته و چې ګوره ځم پر روایت خو د زنجیر بالکل سره روایت او ذکر نه ماته کړي وا دروازې بولټه مات کړو یو سبل سي مات کړو او بیا هم چې زمونږ د اجازه نه بغیر کیس لاګول زمونږ د اجازه نه بغیر یو ډاکټر سره تله او التنه چې دین جی مونږه راوسته بس مونږ به بند کړه ولې چې مور خپل رومړې دي زنجیر وته تا چول زنجیر وته تا سوچول ما ورته جی اچول او دا روټه موټه موله سبندو بس کو ټولو بوله لګل نمبر په نمبر روزانه سره نو چا بوتا تا بل لګل کناستا خزي با خپل نمبر کې وړه د داغه بخپل کې وړه د داغه خپل کې بل خپل کې اسونه د افسوس خبره ده چې ګوره یو زنانه بلی زنانه له چغات کړو کې نو ستاسو زنانه به تاسو ویني چې کم بخت پرې ده د کور ماحول لګدا زمونږ د کور خبره وا او دا دا ترور نه کته چیر دا ترور په کم حل کې دي ټول په خپ او ټول خلک د دې د مونږ دی له صرف دوره په دې د غکوله چې ته ارسه ته سوچ کستا ټول سہولت مونږ غریبانه نیوزان له 1500 باندې ټرلی ډکو دغه د غټو د خټو پلو بچو ته نه شو پورا کوله طالب کې درکو نو خپایا پړده کې د کور نه دونه مودې ته راځنځیر چولو کنه نو دی خو د دې تکلیف چغي سوري خو بنورم زیاته شي ته دین خو بدا نورم زهنی مرګ دی کیم دی کیم د زمنګ خزه بچی نه پر خو دی خو په دې برده کلمه تیروم کده خو په سر یاد بچو په سر دی لمنګ داسې مکړي په کلمه به درته تیروم الله تعالی خو اوست تسوي چهره دا تاسو څخه کړو چې تاسو خنو کړی جی خو سزا مله په دې بر کوله چې د په علاقه کې په کلی کې شرمیدو صحیح ده نو بس تاسو وسته نه تاسو تاسو ګوره چې دا تاسو د کم سیز نه ځان بچکو اسی شرط لاړه ستا زنجیر تړل تاسو له سونه تکلیف درکو خبر یې یره جی کزه یو دایره نه بار خبره کوم د ماته حق دی دا ماته جایز دی اوم د سی چو سه په خو هم دی پی او هم د اس پی په زنجیر اچول باندې ته خفه زب اغه باندې جی زه خپایم خدا ولې جی موږ لوک زور ورکو د بدرې میاشتیم نه دی شی وی ټوله کله کله به موږ لو کړه غولي کې بو ګرځي دا الله اکبر الله اکبر جی سو میشته یاره یو نیمه دوه میشته چې دغه او باقی لګ موږ به ټیم په ټیم باندې کله کله کوله ٹھیک ته دا زنجیر په سلام خود تقریبا نشه پګو میشته نه کړی و سره او اچھا زنجیر مولا کم زنه رو موږ به تل ریکو زنجیر دا زنجیر مولا کم زنه رو دا تا روړو دا ما روړو کم زنه رو دل ته سوابه نه مې روړو نو دا یو زنجیر کنه دا دومره وګت زنجیر یو ملاوی کدا دې درې یو کړو نه جی ملاویږي ضرور ته خیر جی تاسو دعا تاسو خی تاسو کار روزګار ز مدرسې کې سبق خو و سره امامت کوم امامت کوم استاد یو الله سخه فکو دی زنجیر دی قصه تاسو هم دی رونو ته خبرې کړی چې اسه کوي کولې وکا تاسو مو تنوي جی موږ ته ویلی و جی هو دی لکه مین مسله دا و چې لکه دی لکه ډاکټر سره خبره کړو چې ما تار کلم مکمل او شین زبتاله ځان در رسوم زب نوکری کوم زب در رسما تاسو باندې دا نوکری بد لګی او غي محرم سره نو جی او بل چې چا بوتلان غي موږ سره رابطه نه وکړي لکه زنانه زندې سره لکه ایمرجنسی لمون موبایل ورکړي چې موبایل تا د سخه حاجتي مونږ دوايا اندې اغي نمبر چر درا پیدا کړو وغه تی وی چې زبتا سره کار لازم او اغه غیر مانوس یعنی غیر معلوم خلکو او اغي پوجا چې دین مونږ دا ویری دوه مسنه علامه کبیا دا بلیک میل شي یا سو بوزي نو زمونږ ملک اسلام دی مثال مسلمانان یو استاد یې خود بچو مور وګوره دو بچي وخښتا او خپوې خزه ودا سلويختو نه زیاتو مور او بلیک میل تاسو خبر کوم تاسو راځم تاسو راځم تاسو خبره تکوم تاسو ماشاءالله د دین او د هر سیس نه خبره ده زنجیر زمانی خو نشته کنه سړی یو ژوندۍ سړی ته او زنانه ته زنجیر واچي جی لکه نشته خو لکه د فائدی د پر بیړای چول زنجیر چول دا جایز دی لکه موږ خپا یو ډیر خپا یو موږ دا کار کړه د خو موږ مجبورو صحیح بل بچیدار او جی بل بچیدار
تاسو براته دي سده خورسه بس تاسو ملاقات ما ما بكل اولا ما پر خدا ما بول ارس خیال ساتو تاسو بجی زنجیر کلو کلو خربه ته گزارش کو چیر رو می پریمی دا به وی چ لگا کڑا اچ لگا آزاد اچو بالکل آزاد اچو لگا چ زخم دی بخپن راضی بقایا د زنجیر زنګ اغه چ دن اغه لگا خام خا کپڑا لگی او لاسی دغه کی لگا مون لگا مثال غلط قدم مون نور نو شو چتول لگا تاسو ملاوی دول براتلی رو جی زبتلم ور کور ول تلل او خ خدمت مولا کړه ده باقی ز مونږ شاره موجی مونږ سره بل لار نه وا تاسو ملاقات لور تل تل یو زنجیر بم کولاو سره کیناسته به سره خغه پسره ورته وی چر لالا بس خیر ده بس کی پری دي مولا د پی سی لیګلی دي سوم مر تر پی سی ملاقات خبره کوم تاسو لار تاسو وی چر لالا پریم ده پریم ده بس خیر ده زمانه مستقل بنو جی کنه سره زنجیر مستقل لګی ته نه دی لګیدل زمون شپې لګو زاله تعالی تاسو ټول ته عفو کی زبدا و ما زبدا و ما او ویخه ګومان ساته کنه دا سید کنه جی بنین خیره توسل به وی جی دایات آیات نه حدیث ته جی ظنوا بالمؤمنین خیره یعنی تاسو خ ګومان مسلمانانو باندې خ ګومان کو نو زما استاد د لپاره ګومان ډیر خده زدا و ما چرونو ودا غخته چیرې دا پکور کینی دا نو کریونی کی دا عدالت تلاړ نشي او دا چې د جرګه چکه مه فیصله دي شي دا پغه باندې عمل وکي هغه خور هغه نه منله اورونو وی چې نه دا به داسې خامخه منی نو یې تاسو دا فیصله وکړي زنجیر اچول یو بهترین تجویز نه نه خلاقه مجبوری و مجبوری و تاسو ته زنجیر واچو خدا خ خبره نه و ٹھیک ته جی ٹھیک ته جی مونږ خپه یو به پیمانه یو به لا قدم نه قسم دې مو سپتنی مبد کولا ولا خلاک بس دا سکارو ش مونږ باندې چاپا ما پولهږي دا مونږ پکورو لګي دا نو لاک بس دا مونږ په دې شاپم خپيو او بس ژوند دې تیر شه الله در باندې سن ګډېر ډېر مې باندې او دا خده جي شه دوی خو وی چیر بزر به کولاو خو زه خده چا جب سه تاسو لاړې ک پتنی دا غي د قسمت دا کړې بکلا کولاوي دې و خو ستیر دوس هغه وخت نه دي تاسو دا چا ازادي نشه سلب کولې زمنم چې دا زمنګ د پښتو او زمنګ د اسلام معاشره دا مونږ د زنانو په حواله سره ډېر زیات حساس یو دا سه ما در په آزاد معاشره نه دا خو د قیدوبند حواله سر د دی چې کم دا کم کار کړي دي نو دا غیر اسلامي دي غیر شری دي او د سر د پښتو یا زمون د روایتو اس قسمه تعلق نشته ځکه چې پټه یا زنجیر دا ته انسان ته نشي اچولې سیدا ډېرې لارې کې دي شي بهرحال رونه اوس تو مانندي الله تعالی دې تاسو ته عفو کی زستا سو ټول د پاره دعا کوم او عجب چې تاسو مې یو جهان مننه دا چې کما خورکه تاسو له قبره د پیکړونه آزاد شوه دا نو یقیني خبره ده دا چې چرته هم زی د پولیس ډپارټمنټ د مخسر زیاتی زو د پولیس ډپارټمنټ لپاره او بیا خصوصا عجب دورانی صاحب تاسو د ټیم د پاره دعا کوم او په اخر کې تاسو د پاره هم دا وایم چې خاغلی خیزت من دی خدا کار دنه ډیر غلط شوی دی الله تعالی دې ستاسو عزت نه کمی امين امين ډیر ډیر مهرباني